دا پی خبر پر کریم سٹیڈیم کے د جوڑو کراٹو پر مقابلو کے د ټول ملک نه دو نیم سوا لوبغاڑی برخه اخلي چې پکې د زنانو لوبغاړو شمیرا یو سل ډیر شته دا زنانو لوبغاړو په وینا چې زیاتره زنانه کراټه اول د سیلف ډیفنس او رستوې په مقابلو کې د برخه اخستو لپاره کار کوي بچپن سے ہی مجھے جوڈو کا بہت شوق تھا ہم تین بہنیں اور لور کوٹوالی میں دا جوڈو سرا شوقو مونگ درے خویندیو او درے وارا مکس مارشل آرٹ کیو پاکستان کے او یا پا ٹولا نڑے کے بائی چیا و جینے دا خپل حفاظت جو گوی دا مکس مارشل آرٹ پا دی لوبا کے جینے کے نوم ہم روخانا کولی شی او خپل حفاظت ہم پا خپلا کولی شی اور اپنی سیلف ڈیفنس بھی خود کر سکتی ہے دا درې روزانو مقابلو تابعه د خیبر پختونخوا د لوبو جوړو کراټه اسوسییشن کړې وه چې پکې د نړیوال کچ لوبغاړي هم شامل وو ہم لوگ بالکل نیو ہیں اور امیر جگہ پہ آنا چاہتی تھا زب جوڈو کے نویم دل تذکر آغلیم چھ دا کشمیر دا نورو جینا کو حوصلے اوچا تیشی دا کشمیر دیر کمی جینا کے لوبو کے برخاخ لی طرف روجان ہے دا مقابلو تابعہ کرن کی پرنا ہوا لوبغاڑی با پا کال 2023 کے پا کامن ویلت گیمز کے دا برخاخ استولا پارا ایگریشی عظمت علی شاہ مشال ریڈیو پی خبر